تم سے ملتے ہیں تم سے ملتے ہیں محبت کبھی کبھی کا یقین سے آئے گی پھر ایسا کبھی کا یقین سے آئے گی پھر ایسا کبھی السلام علیکم میڈم وعلیکم السلام وخت خور شه تاسو ما بس شاشه ته لګدا سوري شوی ته شرمېږي نه یاره خپه کیږم میډم دوه نخ کوی ښکارا شو کنا په ایمان چې لړمې اسی هوا واغښتا او نو په پر تک تور نو خامه خو وره نه ما خو دې سپت خو مبکه دا څه کار کوي میډم مې چې تلوانی خیر خو دې کنه ایم برزما دې کال کور کر ورزما هغه جنکو کې څه خادي ما دې نه مې وزم چې لګو پالر ما دې کنه روزي موزي ورې سمې کوم میک اپ شیک اپ ورګم مخ ته خوري شش کا کرمان مګي نو ټول مخونو نن سبا دا غوټه پیرا خته لیدي یو خبره کومه چې کله کلمې شروع شې دي که زه نو په مخ باندې وخت شروع شې دي کنه دا خبره پیدا مری مې کو دي خو هي کنه چې واده را سره وکي بیان تر ته دې خلې تاره ګوره ولې ستا خپل هغه شوړه نشته سو اسخه هغه چې خلې کې نیولې ابا درنګا ولې سشوا نه مې بس هغه مې ختمه کړیا کنه نو کو دي خو هي پېما مېډم کنه دې خجوله بولګي دا څه کار دي اند خپل رسم خو زه غوږی نه کورم چې دا شت له درکنا زه به سیده ویله تاسو سره باندې کوم ان تر ته خیر دی یو کار وکړه سوچ پوک خیر ځه سی په سول شو کومه چرته کې زما کا اسمان شي ویری نه په ایمان کو زما کا اسمان یو شي ویری خو زم کنا کو دی واده ته غاړه کې خدای بس ما باو غټي الله دې نکي چې تاسو سره باندې کوم کنا نو خود کشي ولې نه کومه په سیکل باندې بوزم پیدا خته نه په سیکل باندې بوزم کنا اندازه که خودی کال سر واخکین په اخی کنا بدرنګ لا خو دې بری ته تر وګورې ما اړې کا دا مخ نه دی لو کار جوړ شو اټول وینه دل سکی بدرنګ لا خو په کې ګور مې یو خبره کومه زما دا بیت نه دی دنیا په مې نه دا وې تستر گی خور شي په دې بری ته سګ نه خاني تر لار شو شاپر دیو شو دوه وخت پر حوالی او ګوري ودا نه رغه پاره ودی کی سری لا یاره جی بیزتی مې مکه ما خو ته ما ته خو کی انتر ته لاړم سما خلی خدایا پاکانو قسمت کی می نشتا ان پور کی آواز نستا شکر چھ بتر سڑی نشتا بخی خور شب بیو سر خبر نشم کول می ان چھ ورشم قاتل واپس نہیں السلام علیکم السلام علیکم وی دا خو میڈم رالو وی خور السلام علیکم وی خور می خبر و چراغ خور بای تراولی انت را تیر سرو ټی کا پشت رسو مړی نه شمه ده ته بیا ما پسې ختی داس کې خوري من ته غره خوري بم مخ ته درې انچ پلیستر پروتي تر خپل سیخت خیال ساتي ته سونه خسته وي وای خوري وای خوري ما تیر سری برا باندې راځي نه چې په خپل خوا خو خاوندان کې داخل خو به وي مخ ته خور شي د سره تنه چې مل منې کین پکټ کې دا ته نږدې کې نشتا کین میرم تازه سره زم داس کوم میرم ستام نشي تاسو نه بل څه کار نشتا سینه وخت دیږي خاوند خدي سره آ میرم بس څه خو دینو ولی بس میرم ګور کله کار لزی او کله نزی به خوره مې هغه خو چې استیم نه کیچ پلار دی انده څه خو له کاری ابل نو د کتمې تسونه خوش قسمت دي اسنګ خسته خاوند لري وختو پر خسته کاری دو وای میرم آ خو ما په ټیک ټاک باندې خوخ کړی دي دا سي پردو گاډو نه برا کوزي دو
اکسلای به وسره و جلای به وسره و چکل زو راواتشم دی کورتا اټول د خانانو وغي سر په اجره کې سپیلام بول کارونه به وسره کوله خور خور ډیر سپکره کنه د سکول شونه دی خور شر خاندان سوسو دانه بیزتی نه کې هغه من درد سشوا وای خوري و ما سبا درته وې ما وای مې سلام علیکم سلام علیکم څنګه خیر تاسو خیر کین ماشاءالله سمه کولی خشته شوی سمه څنګه نه جوړه شوی را وای مېډم خشته کې ګمبنه د بار پیسې دي ها او دا بلې دا خو ډیره بدرنګ شو وای مورې پړ کې بغض ساتي چړ پاکی کنه د دې مخ پم پاک شي پړ کې خو بغضونه داخل کا ساتي او خشته کې کی بنا چې کالو سره کټ تخفیق یې جوړې د میړن مټی زرا پسې دل تراغلی اوس ولا کارونه کوم دا اوس مخه کې مټی زباتی مټی زباتی الحمدلله ما سر پیسې ده د بار نه له پیسې را روانه ته ولې سوځي سوځي دل بین نه نزي او دې ته بو بربر کې چې سما ته دې ګریوان نه لاس نه نه باسه خبره ومره اے بدرنګي اند یو لاس خلق نوزي ګوره چې دا دوانه لاسونه یو ځای شي نو ګوره ته صدخه صدخه اسم نشتا مله میډم لریشا قوم تم دغه شیطانو درا پس راشیو خبر مې ته کوله خوري وای سره به وای مې مغدلی لیور مې واده دي کنن چې بیا درا چې خشته میک اپ ولو اوا خو به شما اے شانو او پرمینو ام په لار روانم خدای دې مخور کې خیبت خانی اس خبرې دې چې سکی سکی ها وای نو ماته به مې سره وادو کو موته دې مختر ګول شګل ام صاحب هغه خزشته کنه یو غاخ جې سکی دې وای خوری میں مدا سے کار چھا غنوم خیبت خان دی ارم چتا نہ مور خیبت خان کی دوان ال لگے یو بل سرا خورو کا وسرا کنا تو مم زرا خزی د شپیتو کال سلور میڑ گان دی پریخ نی د اتاری رو ماوی ول دی پردی کورون تلزی بیت مخ تے خوری شل از کہ خودی را مخستر نشتا کنا کا چالو چو کرے دا کشن مخ کاری بدرنگ لا کو وای سی مٹی بورے تا زان تکتی وای ور ما کسے چل لے خو کولی مخزوان ما ہا اگ دیسو یے میڈم میں ارے گما کنا دی خلص پکرا خلو ولا سپوس اکل دی پس مزا او استاد اخو خان سټل د تالی سټی میړ په سیلم کاتی کردی تالی سټه خوتی چې ځان دل تزیک زما مور برکت تاسو پختل لتر لا ته پته مینی شینی کی دی ځان دل تزیک تالی سټه خوتی چې په کور کو سټی امریکا ګندري خلکو کرور چې نه کوم مساله راکې لک خولی راکې تو ګرا ټول کور مال در پس خبرې کوي یو ګوري ته پس تر ګوړه ته پیغور نه راکې پل کور ما خان تری وګړه ما کور پرېګ ده الحمدلله لکونو مالک امه د پداسې لکونو بسو کی چې پښته میړ کې بی میړې یدل تر بس راغلی اے اے فقدار کله کور کې بس ته بلندې وي چې دې پر مختار به وړې نه دي چې داتا پښتو نه کوله سره دې ولا کړو ما یا خورې ما ته سپاتره وېم زه خو بس تر ګلاند شمو ده اپان نه الله دې ولا چاراغلی راوړي دا دې بای غټیستی زکه یا میډم هغه پوسکنه نه هغه تیسنا چې ما پسې راتلا ول ول دې په داسه کوڅو کې ما کنه دې سره جوړ دې بد کړی دي بابا څه کړی دي زه کړی دا نو راګه دا لاسه دا دل تر اور رسیدا اوس په من باندې درانه اوس پک کړی ګوري نو دا خاطر کوا دې روان دار دې نو څه خیال بری ساتي کو استاد سره سپور خپل کنه نو ان تک مخ ته خور شو ټول عمر بزلی لګر زه وای خوري به مچ نن می میړ را شي زغت نن دا خبر کوم چې یا بستا دا خور دی کور کی او یا بز بس زغ نور دی لشم کې سره وخت نه تیرو دی سټری ګوري سره ززا زم ولا بل غم کوما ان شاء الله زر به رخصت کم نه دی کور ما او اے دا من کانو دا تاسو به تام دی زر رخصت کما یا بس نن دی کور کی مو یا بتی او ځان کری کتلی دی ځان تر کته لکه پلاستیک پیپ کې پدې تنور کې راټول شي اے شندي تا نه غوښ لرګي جوړ شي را ته پسې داسې انجینرینګ ګرځي شندي خو ته بای خور داسې کې سوجو جوړ چنګاړیا نو کرا لاله سو زبر زم سره بکور نو غوښ ست کنه سو ورسې وزي زم خپل دا کوم کنه تاسو ګورې هلي کې دې پاتې ساتي ظالمانو د مخسرونو مخ شو پرې دا خبره زلاله مزه زلاله الله دې خوشاله ساته مهرباني وعليكم وعليكم السلام دې دې رو کاکا ته پس لا پیری دی غیبت لا راشی غیبت لا ناراضی لکه مل ما قدر کبا تا فدون اس پک مچل ودا سکے یا خور شي شاکی دا قدر زی سے بے قدر ہو کما ها تا کی دا قدر زی نشتا ادر نہ خوګه خزا دا یا خور ته ما سلسه پر خپل قربان دی ایره بارے و اس چا تخپل کور تمڑی لاڑ شرو کشا دا دما دا بابا نہ کور دی تا و توس راغلی اللہ دی مخور نہ یا مداستا دا بابا نہ کور او جکم تل کستا بابا نہ جون دے او او استاد استاد امور جون دی وا کوزو کی چې بیر جوار اورا ټول په سب غریبې کول او دې مړو تر کې کول اوس زما کور دی غي نشتا به بخپل پلر تر کې تل دي په ډبګره کې ګرباته اخر سي مخ ته خور شه او تا خپل پلر تر کې تل دي کجو خرونه نالو نه وای زدا استاد پلر نو سم خره پسل کرته ته خره الله دې مخ ته خور لاندې کا
لم جرى خيبت خالة كخيل ينكو دي مرمى تغالة كي خودة كانا وداو آدمي أوسو دا كوباي بيخ كل إخكاري سنة انتظر دا زكالي كانا جبارا راشي كانا أغيسا دا خبرا كوما كخيل هاو وبشي كخيل إن شاء الله مرحبا بشيراني السلام عليكم بابا جان كينا وعليكم السلام سين خير يا رزق خي ما بشي كنا يو خبرت اكوما اغا مدام في جاني اها اغا بالر يادي اغا بالر يادوم كنا نمدا سيكارو كنا وتخومي اوي ما سرا وادوكا كنت خي كنا دغ رشتا اوكا ان شاء الله سبا مور بيداشي او زما بيدا كور ودانشي بابا سا خبر ٹھیک تا هو زما يو مسله دا سما سلا بابا زيتي ديوتي ن رازم كنا نمات بلار كي ولوفر لك ولاودي هاي لاسو تدا غم مكو باشي زبيشا او دي بيشا تزي كخي سبا زي كنا زو بسير شاشة تدا زما زي معلوماتكم تبي غمشا تلاشا زا روتي خشا روتي تيرا دا شاما دا حقا يا خوزا باتا با ديولي يبجيا بي باشم نسارا نما سر بيسو حساب كتاب مكو والتا تر پاکستان دا خرچو پتا نلگي تبا دوبیا کے ناستی دغل تخرچی بیلی دل تا بیلی دی ارش پتل تبا جو توسی او تروڑا غوڑی گرانی کی آس تا سر اس تو خبری کو مزا مالا ماز غفری اولی خوری جا پرو یہ بلے میں پیسی در لے گلی اس تا بیا در لے گا ونما ایدل تخرچی گرانی دی یا خوری ویم خدای ری تا پشانتی طول رون را خکولی خویندی ورکی ویم زبردست جینی وامی تک دو پریرا داسی تک دو کنا لکه خاروچ پا زمک بانی داسی کال دی او آوازا پا مخکا نشا تو پی کیا مینا او دے درگیا مینا او دے درگیا داسی بی ویم پرا من برا تو یاد اخوی میریز خاکے و یا با می پدیداش پاره اے برا بوزنگا خو ډیره بیشان مه غواړي ها تا کا سر بي سر تو بچ ما ته بلا کې ولا نو زم ستا کار جما کار پیدا ما سره به د میج خانن کې نو څه مره دادی به یاد کوم خو ورګه ما دې دادی نه باګه دادی نه وره دادی به کې ځار سی وای دې سر تو بلا خو رخصه ما به بلا دې د میج خارا ته ګینځه به مرچم زه به دی ونیش به لنیش دادی دا غورا ته به دی ونیش به لنیش ته کوته ځه اے خبر ولا اے اے بای تا ته ماشینی دی ویلی ماته سنی ویلی نه ساده لاسه خو زما یو لولې ونیش وکنه نو اوس به ته پسله کوی نهسته نه خو جه ته خو زما غنی ما خو زما شتا دالو خو تا ما نیسه ما خو نه ته پایا نی پیډو او دې سپینو کې نه تاسو کوم ما را ما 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 شر سړی بجخ کار زاري ما ده خو دې بجخ کار ما او کنه چا څه کې اے جاجو نگی مکا اے دوم را خوره आवाज چې چې ما وی خوره په جوړه میډم نور جهان چاروس تیرا او د می دی اسن غزل په وای تاسو څه ته یاده وای تاسو ما ته وی چې دا خشنه برازي او پیسې ور ورک غریبانه اندي وای ته خبره کې ما ته شګخ کاری دا جنې خو چاړې رو دی به आवाज خشته دي تاسو ځان سره لګي د میا ورو را دې ځل چې بلا وی دون زی کنه ما ته به زبر سره یو زی زما جنې به زمینم ها ها څه ټیک شو ها ما خبره سره دي ها ها ما خبره هبت خان دې هبت خان چې په یو مهبل به ورزم ټول خلکو باندې به هبت راغی او دې له سوتي چې زما یو ځه پلار کې ودرېږي او په ماشي وته کوي تر دا له خو نه چاغور وو زور ته بدلې خان ته ورشي سوتي چې بیا کو سي له سوکرا له همزه نه نه مې خوران کو کوم ګره خادي خیر خو خیر چته دي خو خیرونو ډېر پښې نه تم یو له خو نه کتالم پېتندې کېم پر وکړ سره وو ته خبره خو کې کنه دومره غوسه چې ما خو ته څه چل شوې نه دی وایې چې څه چل شوې دو
ستادارو دغه داس خو زما یو لور په لجواله او دیمه ته په لار کې درېږي زما د غیوانه بوتي وباسه دې په ماجه شو دز دې ویل غوي که په خان کا یو خبره موره دره توه ستا خو چې وی شي غه خسينه ستا خزانه واغې خو چې زما د لور ده نو دره کم زنه رااله هاي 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 دا ما به ما خزه کړو او تخته شوی ده دا د اغیر لور ده خزه که په خان کا نو خیر ګوره بیا هم د ته ما خوچاله به ورکه نو زما د رول وکړ ګوره دا دا تعویل ما غیر خبري وخت می چوب چې بل خبرونه کې دا خو نه رو باسم زما یې مخیبت خان دی او چې په کوم ځای ورشم نو هیبت پر راځي هاو دا رول بل ګوره کړو تری کو بیا می اوریدو زموار به خپل خزه ټک شو هاو زه دی دی پی خو بس نو په دې لانجې پسې چې نو یو نور خود استاد لاسه پالو جون ودی پس زوره اوس په زپاسم خور دا ورم لکه مه خیر واجی خدایا رحم دې لکه بر خیر واجی راشه کا تو دیګه یم رمن کر خاطر رشتہ دا دس چوک رحم خادی بر کر ان شاء الله دې زر راشه خا رحم خبت خان کا کرا برو را دې وی چې غیو لور خو میره دره لاسه پالو جوالا اوس بل لور به چرته نو کرې سبي اوس وی هی تو درګي وی تاسو زما گریوان ته لاسه چې بل څوک نشته لري کری کی ضرورا رحم دا خر چې تا باندې داس مری کړي الله دا ته مخ خوره کا سوسو نه دې روزه مارم یلا کا پار روزه روزا تا خدای دې تباکو کرو باسا روزا